<Sess> السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا تعالی امیدي سلامون علی گلی او دا سلام نه ورستل کلی چې زه یو پختن لرم پختن مې دا د زمونکور د مسجد څخه یو کیلومتر یعنی 1000 متر لری دی آیا مون کولای شو چې خپل مونږ په کور کې وکړو او بل پختن مې دا چا ګیره نیوی هغه امامت کول شي کی نه شي کولای دا لمرانی پختنې په جواب کېdebate وایم او وريدم کې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د احادیث په دقت سره او په غور سره واوري دا بوخاری او د مسلم حدیث دی راوی د حدیث ابي هريره رضی الله تعالی عنه دی هغه فرمایي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من غض إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غض أو راح أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فرمي النبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمي سوك سبا يا ماخام جمات تلالو الله تعالی با دد د پاره په پا جنت کې ميل مستيا تیار کړی هر کله ک سباوي او ک بي گاوي همدارنګه د دا مسلمان حدیث دی راوی د حدیث بیا هم ابي هرره رضی الله تعالی عنه دای هغه فرمای ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من تطهر في بيته ثم مضى إلى بيت من بيوت الله ثم مضى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريزة من فرائز الله كانت خطواته إحداها تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة ابو هرره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په خپل کور کې پاکوالی حاصل کو یعنی او د س یوک او بیا د الله تعالی د کورونو نه یو کور ته لاړ د دې د فارا چې د الله تعالی په فرایض کې یو فرض ادا کړی نو د دې قدمونه چدي دسی دي چې یو به د دن ګناه ختموي او بلبه ورلاره درجه اوچه ته وي نو حيات لاور تر په دیواله خوشاله او سچستا کور د مسجد نه لریدا او په فاصله کې ده زکه هر قدم چې ته مسجد پلوګې دې د یو قدم په اخدل دي الله ربول عزت ګناه درته مافوي او د بل قدم فو چتهوله دي او پیخودلې دي الله ربو ل عزت درجه درته چته وي همدارنګ د دا مسلمان بل حدیث دی راوی د حدیث حضرت ابي بن كعب رضي الله تعالى عنه دي هغه فرمای كان الرجل من الانصار لا اعلم احدا ابعد من المسجد منه وكانت لا تخطئه الصلاة فقيل له لو اشتريت حمارا لتركبه في الظلماء وفي الرمضاء قال ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد جمع الله لك ذلك كله و ب ابن كع فرمای د انصار نو سړایو اوزه د هغه نه د جماعت نه بل لري سړای نه پیجن یعنی د دکور د مسجد نه د ټولو نه لري او د هغه نه به مونز د جمع بالکل نه خطا کید ینه پینځه وخت ته په مسجد کې دا جمعې ته حاضر وو نو دته چاو ویل کته یو خر واخلې او په تیارې کې او په ګرمۍ کې په هغه سوړېږي او جماعت پر رازي نو دابخوي زکه کور دې د جماعت نه ډیر لري دی نو هغه ورته ویلي چې زپدین نو خوشالي کم چې زما کور دې د جمعې خوا ته وي زپدی نخوش علي ګم چې زما کور د جمعات خواته یانه جمعات ته دینېږدي زه اراده لرم چې ماته د جمعات راتلل او دین خپل کور ته واپس تل زما په نیت کې زیات دی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل به شک الله تعالی تعالی دا ټوله لیکلې نخوشاله وسه چې څنګه څه د کور د مسجد نه لری دی او هغه مسجد ته د منځه ده ادا کول له پاره ترازي نو رب العزت بدستا تاګ او ستار تاګ طول ستا په ثواب کې او ستا له پاره لیک هم دا نه ګده مسلمان بل حدیث دی راویده حدیث حضرت جابر رضی الله تعالی ہو ده هغه فرمای خلت البقاع حول المسجد دي. فاراد بنو سلمت ان ينتقل قرب المسجد فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لهم بلغني انكم تريدون ان تنتقلوا قرب المسجد قالوا نعم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد اردنا ذلك فقال بني وسلم دياركم تكتب اثاركم دياركم تكتب اثاركم فقالوا ما يسرنا ان كنا تحولنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوي دياركم تكتب اثاركم هزت جابر رضي الله تعالى عنه فرمي چته جمعهت ناگیر چاپیر ازمکه خالصو نو بانو سلامه اراده وکړه چته جمعهت خوات خپل کډی راوړي نه وقبیلو نو دا خبرنه بکریم صلی الله علیه و سلم تورسیده نو حویت نبی کریم صلی الله علیه و سلم او فرمای جمعت دا خبره را رسیده چې تاسو دا اراده لرئ چې د جمعهت خواته منتقل شي یعنی خپل کډی او خپل کورونه د جمعهت خواته راوړي حغوی ورته ویله هو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مې دا اراده کړی دا چې د جمعه تخاتره شو نبی کریم صلی الله علیه و سلم ورته و فرمای چې ای بنو سلمہ خپل کورونو کې اوسېږئ 600 قدمونه یعنی جمعه تل او راتلل دا په کلکل کیږي خپل کورونو کې اوسېست 600 قدمونه په کلکل کیږي بیا هووی او ویلې د دې زینه خوځیدل با من خوشاله نه کړی لون ابي كريم صلى الله عليه وسلم ورته فرمایل چې تاسو د دومره لری زینه مسجد طرزي دم لیکل کیږي او کده مسجد نبي ته کوروت زيده حمل لیکل کیږي همدارنګه د بخاري او د مسلم حديثه راوي د حديث حضرت ابي مصاي اشعري رضي الله تعالى عنه فما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اعظم الناس اجرا في الصلاه ابعدهم اليها ممشا فابعدهم والذي ينتظر الصلاه حتى يصليها مع الامام اعظم اجرا من الذي يصليها ثم ينام هَذَا ابن أَشْعَرِي رضي الله تعالى عنه فرمایي چنبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمایي په مانځکه د ثواب په اعتبار سره د ټولو نه د لوی اجر خاوندان هغه څوب دي چې د لری نه مانځه تراتل کوي ان اعظم الناس اجرا في الصلاه ابعدهم اليها ممشن فابعد او بیا فرمایي ولذي ينتظر الصلاه حتى يصليها مع الامام اعظم اجرا من الذي يصليها ثم ينام او هغه څوک چې د منځه انتظار کوي تر هغه وخت پورې چې د امام سره په جمل منځوکړي د ټولو نه د لوی اجر مالکاندی د هغه چانه چې کور منځوکړي او ودش او رستنی حدیث د دا ابو داود او د دا ترمذي حدیثه راوي حديث حضره بريده رضي الله تعالى عنه ده فرمایي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بشر المشاء بشر المشائين في الظلم الى المساجد بالنور التام يوم القيامه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي پوتیارو كي جمعه تونوتا راتلونكو خلکو تدا قيامت او کامل نور يعني دنا ورك چټپټي راکې د لریزاینه مسجد ته روانې د دیل پاره چهل تلمونز په جمه سره ادا کړی الله رب العزت به د قیامت پورېس تا ته تا تام نور درک اره کو زیارت یو چې د حقي په وسیله به ته په پل صراط باندې تیریګ او رب العزت به دې جنت ته لېګې بل حدیث د دا مسلمم دی او د دا ترمذیم کده دی د دا وخت کموالی له له وجنه په همدغه احادیس باندې اکتفا کوم یعنی طالباره بهتر او غره دادا چې لا شیخ خپل مونځ په مسجد کې په جمع سره ادا کړی زک سوال پدی کډیر دی او هغه کس چې تاسو مانځک مخک کوي که هغه بلوغت راسي دی لوي ګیره نې دی راغلی هیڅ مشکل نشته یا ذاتی ګیره ونل لري خو هغه کسان چې ګیره رخيي یی د قبضې نه کموي هغه په سي اقتدار بیا مکروي تحليلي ده یعنی صحیح نه ده